رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرمایل چې كف عليك هذا جبتي اشاره وکړه ورته ویل چې دا خپل جبه په کنټرول کې کا. معاذ ابن جبل رضي الله تعالى عنه چکل دا خبره واورید تعجب وکړه ورته ویل چې اے دا الله رسوله ایا مونږ به د جبه په خبرو باندې هم را نیول کیږو؟ الله رب العالمین زموږ سره دا حساب کوي. رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرمایل چې او ثكلتك امك يا معاذ مور دي پتاباني برشي دفع عربك يوتك يا كلامه. وهل يكب الناس على وجوههم الا حصائد السنتهم؟ يو روايه كراجيتي وهل يكب الناس على مناخرهم الا حصائد السنتهم؟ فورز د قيامتك تشي ورت نسكور يعني د سر د طرفنا تكلا انسانان جهنم تغرز والكيجي نو دهغه غط سبب چي ده اغه ده جبد وجنا زما محترم جبه چې ده دا د انسان د پاره ډیره لازمی ده چې د دې کنټرول وکړي. د دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای من کان یؤمن بالله والیوم الاخر کچیر ته یو سړی ایمان لري په الله او په ورځ د آخرت باندې نو فل یقل خیرا یادی د خیر خبره وکړي او لیصمت یادی چپ شي او دا چپواله چې دا د انسان د پاره سلامتیا ده. د دې وجه نه ابو الدیال په نوم باندې یو غټ حکیم تیر شوی ده. امام ابن عبد البر رحمه الله په جامع بیان العلم و فضله دا کې هغه یو کتاب دی په هغه کې دا یو اثر را نقل کړی. هغه وای وای تعلم الصمت کما تتعلم الكلام وای ته دا چپواله داسې زده که لکه څنګه چې خبرې زده که او دا ځکه چې فإن یکن الكلام یهدیک چیرتا کلام او خبری تا تا لار درخی نو فا این سمت یقیق چپواله چی ده داد بیا ساتی او کل چی انسان چپی هغا پا امن کی خوچ کل خبری وکی ضرور و پتا بن یا اعتراض کی گی یا با یو سوک سوی خو کچپ وی ایت سوک سنده